یو ځل بیا خراغلاس قدرمن لیدونکو کارتونی مو ولید ګلالی ماشومان لپاره مو چمتو کړو لیدونکو مخکمه یادونه وکړه چې قدرمن ملما برا سره په خبرونه کې وی عبدالمجید عمری صاحب را سره ټولنیس فعال په خبرونه کې را سره ملما ده نن په ځوانانو باندې غږیږو عمری صاحب ته خراغلاس وي ولادیو کې چې شایسته او ګلورین سهار به پیل کړی وي عمری صاحب ستړي مشي خبرونه ته په خیر رالی هر کله راشه قدرمن کوزی صاحب ستاسو رون سهار خبرونه ته ستاسو ټول ملګرو ته او د ژوندون راډیو ټلویزیون ټولو کارکوونکو ته او د ټول لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. الله دې وکړي چې سهار مو په خیر باندې پیل کړی وي. کور آباد خوشحاله اوسئ. عمری صاحب چې راغلی وي موږ هم کوښښ دا کوو چې ځوانان قدرونه له ځان سره مېلمانه کړو په خپرونه کې تر څو څه چې دوی یاد لري لیدونکو سره شریک کړي. ډېره زیاته مننه. الله خوشحال لره چې راغلی خپرونې ته. که راشو لومړۍ پوښتنه دې ته چې ځوان چا ته ویلی شو او یو ځوان د ټولنې پر وړاندې څومره مسؤلیت لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله وکفا والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى، أو كما قال. قدرمن کوزی صاحب ښه پوښتنه م کړې او ښه موضوع مو انتخاب کړې ده. دا چې ځوان چاته ویل کېږي او د ټولنې په وړاندې څه مسؤلیت لري، دا یو ډېره مهمه او اساسي پوښتنه ده. ځوان د ټولنې د ملا تیر حیثیت لري. د ټولنې ملا تیر ته ځوان ویل کېږي. که په ټولنه کې هر قسم پرمختګونه راځي، هغه که ټولنیز وي، که اقتصادي وي، که د بیا رغونې په برخه وي، که په هره برخه کې پرمختګونه راځي، د دې اساس او بنیاد چې کوم یو ده، دا د ځوان په مټ باندې کېښودل کېږي. لکه څنګه چې موږ تاسو ته معلومه ده چې زموږ ټولنه او جامعه په مختلفو اقشارو باندې تقسیمېږي د عمر په لحاظ سره. په دې کې عمده رول او کردار چې ادا کوي هغه ځوانان دي. الله جل جلاله په قرآن کریم کې فرمایي سوره کهف کې د اصحاب کهف کیسه کوي، د هغه په تړاو فرمایي چې انهم فتیه آمنوا بربهم، دا خلک ځوانان وو چې په الله ایمان راوړی وو او موږ د دوی ایمان یا هدایت دوی موږ نور هم زیاتوو. نو ځوانان چې ده په جسمي لحاظ سره هم قوي، په فکري لحاظ سره هم قوي او په ذهني لحاظ سره هم قوي. نو په دې اساس باندې ځوانان هم طرح وړاندې کوی شي، هم کار کوی شي. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي چې قوي مؤمن چې ده، المؤمن القوي خیر من المؤمن الضعیف. یو قوي مؤمن چې ده، هغه له ضعیف مؤمن نه غوره ده. دا په دې معنی باندې چې دغه قوي مؤمن چې ده، دا اسلام ته هم کار کولی شي، ټولنې ته هم کار کولی شي، د ټولنې د اوبو وبخي، د اوګو بار هم نشي ګرځېدلی. نو له دې وجې نه د ځوان ټولنیز مسؤلیت تر نورو ټولو اقشارو، هغه که اطفال دي که مشران دي، مشران زموږ مغزه دي، زموږ لارښوونکي دي. اما ځوانان چې کوم دي، دوی د ټولنې بلډرز یا جوړوونکي دي. په اصطلاح دوی ټولې چارې، د ژوند ټولې چارې، هغه که اقتصادي دي، دا ټولې په مخ باندې وړي. نو د ځوانانو مسؤلیت چې ده، هغه تر ټولو بارز او عمده مسؤلیت ده. کور آباد عمری صاحب ډېره زیاته مننه. خوشحاله اوسئ چې اسلام په رڼا کې مورته معلومات وړاندې کړل. الله خوشحاله راباسو. ډېره زیاته مننه چې راغلي وي خپرونه ته. د ځوان په روزنه کې د کورنۍ څومره رول لري؟ یو بله خبره دا ده چې ډیری ځوانان موږ تاسو ګورو چې په قاچاقي لارو باندې ځي، وطن پرېږدي او د دشتو او د سرحد د مرمیو یا د مایانو د خوراکېږي او په ډله ډله بیرته راځي. څو ورځې مخکې هم خبر شو چې دا تقریبا تر 1200 پورې زموږ استاسو کډوال په ایران کې میشتو یا اوسېدل راغلي دي. څه کول په کار دي چې تر څو دلته یو زمینه هم برابر شي، ځوانان مو خوندي شي او زموږ خویندې میندې نور د خپلو بچو ورونو په قبرونو نورو نه ژاړي؟
تر ټولو د دې سوالونو اساسي جواب دغه ده دا په ټولو جوامعو کې په ټولو ټولنو کې هغه که اسلامي دي که غیر اسلامي دي هغه که د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وخت دي یا له هغه نه راوروسته که اسلامي ټولنې دي که غیر اسلامي په دې ټولو کې د ځوانانو د فرار د ځوانانو د دغسې مشکلاتو د دې مخنیوی چې دا هغه د کار په واسطه سره کیږي تاسو ته معلومات ده کومې کورنۍ چې اقتصادي برابرې کاروبار برابر زندگی برابر دی هغه هیڅ کله خپل ځوانان د غسې نه بهر مایان ته ورکی او نه د غسې قاچاقي لارو ګرمۍ او تند ته ورکی دوی تل خپل اولادونو ته خپل بچانو ته کارونه په یو منظم سیستم سره لپلار لیکنه زوی ته لیکنه پلار ته لپلار نه زوی ته داسې میراث باندې پات کیږي ژوند دی هم عادي اساسي ستونزه په هغه کې ده زموږ په ټولنو کې اساسي ستونزه په حکومتونو کې ده چې دوی نشي کولی تعلیم یافته ځوانان او بې تعلیمه ځوانان دواړه برخې لکه موږ په ټولنه کې اکثریت بېسواده ټولنه ده یعنی مطلب دا نه چې بېسواده ده الحمدلله ټول افغانان چې دي ښه هوښیار دي خو د تعلیم په اساس باندې سواداره پکې کم دي د دولت ظرفیت په دې مخکې هم اوس هم په دې منوال باندې نه ده چې دوی دغه هغه د باسواده ځوانان او بېسواده ځوانان ته کارونه برابر کړي دوی جذب کړي په خپله بدنه کې همدغه لامل کیږي چې دوی مجبور دي چې ځان ته یو مړې ډوډۍ پیدا کړي او ډوډۍ چې پیدا کړي بل هېڅ لاره نشته چې کار نه وي دوی مجبور همدغو لارو باندې توکل په خدای روان شي او عملته یو څه روزي ځان ته برابره کړي ښه ځوان باید څه وکړي په دغسې حالاتو کې څه کول پکار دي څه باید وکړي چې موږ دا هم دا کوو چې زموږ او ستاسو وطن غني دی په دې کې مثال کانونه شته دی زیرمې شته دی پریمانه اوبه لرو خو بیا هم د وچکالۍ او دغه سره لاس او ګرېوان یو څه کول پکار دي چې هم مځمکې خړوب شي او هم ځوانانو ته د کار زمینه برابره شي حتی یو میلمه ځان سره عمري صاحب ما میلمه کړی ویلې چې یوه تیږه مو تقریبا هغه 10,000 15,000 افغانۍ قیمت لري بالکل بالکل د موږ تر ټولو عمده مشکل دغه ده چې د موږ د ټولنې د توقعات چې دي په اصطلاح د کاروباري توقعات چې دي دا زښت زیات لوړ دي دوی که په هر ټولنه کې که په هر اقتصادي هغه کې که ټیټه طبقه دي اقتصاد کې که لویه طبقه دي اقتصاد کې دوی ټول یو قسم هغه لري یعنی دوی غواړي چې دا ژوند کې د تغییر دومره عاجل راشي چې یو په یو باندې د دوی ژوند د ډېرو پورته پوړیو ته وخیزي خو داسې ممکن نه ده تاسو ته معلومات قدرمن کوزی صاحب د زموږ ګاونډي هندوستان کې مثال پاکستان کې په ایران کې دلته خلک چې کار کوي هغوی هېڅکله داسې عاجله نه لري چې دوی ژوند چې ده هغه لوړو پوړو ته یا لوړو هغه ته وخیزي دوی هڅه کوي تر ټولو لومړی د خپل ژوند یا د زندګۍ یا د عادي زندګۍ د اولویتونه درک کړي مثال دوی ضرورت لري هغه ورته ده خوراک کور کالی ډوډۍ دا درېو شیانو ته ضرورت لري دا رفه کوي دا په کومو طریقو سره رفه کوي دلته که د خیال وي دا خلک غلط عادت شوي هم دي د خصوصا د موږ افغاني ټولنه کې دا د تیر شل کلن جمهوریت کې دوی په دې اساس باندې غلط عادت شول چې هر یو ته یو کس به و چې هغه به لیاقت مثلا د 200-300 ډالرو درلود هغه ته معاش 2,000-3,000 ډالر وټاکل شو دا چې کله به هغه موسسې او دا شیان ختم شول نو ده ته د 200-300 ډالرو کار به که برابر هم شو د ده نفس به نه منله دا موضوع چې زه څنګه په 200-300 ډالر باندې کار وکړم ځکه ما خو حیثیت دا ده چې باید ماته 2,000-3,000 ډالر پیدا شي نو دا واړه کارونه نه کول دا یو وخت کې چې کله کورنۍ د دوی د کورنۍ اقتصاد سقوط شي بیا مجبوریږي چې د کور ټول سامان چې ده هغه په لیلام هم خرڅ کړي او بیا فریاد هم ووي یا بل شی لایمو ګاونډو هیوادونو کې پاکستان هندوستان په دېو کې خلک چې دي کار کوي له دې عادي له ریړې نه یو کار شروع کوي د موږ میوه چې ده میوهجات همداسې سبزیجات دا ډېر پریمانه دي دغه میوه نه که اسانه طریقه زده ته وښیم
دغه د فروټ نه د تر ټولو ارزانه دي کې وړه ریړه د هر مارکیټ مخې ته ودرول شي او د فروچارت نه دا تر جوړ کړل شي شاید په هر فروچارت باندې 150 افغانۍ خرچه راشي په 50 باندې هر څوک اخلي دې په ځای جوس وچ کې یا نور خارجي ورڅوي پیسې زموږ بهر ته لاړ شي دا پیسې به هم د قانون جب لاړ شي هم به د داخلي ځوانانو ته کار پرې برابر شي دوی ته د صفر نه شروع کړي د صفر نه شروع کړي الله مهربان دی دوی کارونه مخ لاړ شي او دا که دوی توقعات بره لري او لیول لاندې په دې طریقې سره بیا دوی نشي کولی چې یو په یو باندې پورته ولاړ شي. ښه، مننه عمری صاحب، ښه خبرو ته اشاره وکړه. الله خوشحاله را آباد اوسې چې راغلی وي خبرونې ته. که چېرته په ځوانانو باندې وغږیږو نو دا بلا باز ته ډېرې شپې او ډېر وختونه نیسي. د البته مجموع کې د مطالعه څومره ضروري ده د یو ځوان لپاره، په خصوصا محصلینو ته ټولو ته، او کانکور هم رانږدې ده، نو څنګه کولی شي چې دغه ځوانان کوم کوم کتابونه ووایي تر څو هغه لاره پیدا کړي او د خپل خوښې پوهنځي ته بریالی شي، تر څو په ټولنه کې یو ښه انجینر، ښه ډاکټر ولرو، چې نورو خلکو ته محتاج نه شو چې ډله ډله ولاړ وي او کله وایي چې لاره بنده ده او زموږ ناروغان هم په مشکلاتو کې وي، چې هر څه خپل ولرو. مطالعه چې ده د ټولنې هغه روښان فکري او د یو شخص علمی اساس جوړوي. هر هغه څوک چې څومره زیات مطالعه کوي، هر هغه شخص چې څومره زیات مطالعه لري، هغه شخص کولی شي هماغومره پراخ ذهن هم ولري، هماغومره کولی شي زیات معلومات په ذهن کې وساتي. هغه مطالعه باید موږ له هر جانب نه وکړو. هغه مقصد مثلا زموږ د مضمون برخه وي، لکه مثال د مکتب د چکو مضامین دي، که په دغه برخه کې وي او دین علاوه که اسلامي برخه وي، د دین علاوه که نور د ساینسي د شیانو د نوي ټکنالوژۍ برخه وي، په دې کې هم باید موږ معلومات ولرو، کافي معلومات باید ولرو، او په دې کې باید کافي مطالعه هم وکړو. مطالعه چې ده اساس د علم جوړوي، او ټولې ټولنې ټوله دنیا روزانه روزمره د مطالعې لپاره خپل ټایم لري، وخت لري، په کور کې، په هر په پارک کې، په هر ځای کې دوی د مطالعې لپاره ځانګړي ځایونه جوړ کړي دي، تر څو دا خلک چې دي لا د روښان فکرۍ او د ذهني برابرۍ خواته ولاړ شي. هغه ټولنې چې مطالعه نه لري هغه تل وروسته پاتې، هغه تل خپل مشکلات، خپل تاوانونه په نورو خلکو باندې ورتپي. نو له دې وجې نه مطالعه هغه هم په خپل فیلډ کې، په خپله برخه کې، خپل مضمون کې، یو سړی یو محصل د مثلا حقوق وایي، یو محصل د مثلا شریعت وایي، دوی به سره دي چې د حقوق مکمل کتابونه هغه که هره برخه وي، هغه زموږ شخصي د افغانستان مثلا د حقوقو قواعد او قوانینو پورې مربوط وي، یا د دې مخالف وي، کامن لا وي، رومن جرمن وي وغیره، د کوم قوانین چې وي باید دوی ټول مطالعه وکړي. همدغسې په شریعاتو کې موږ باید شریعاتو کې هم مطالعه وکړو. هغه که زموږ خپل شریعت وي، مثلا زموږ د افغانستان د شرعي اصول چې دي، هغه د امام ابو حنیفه رحم الله په مذهب باندې مطابق دي، تقریبا قواعد ټول د امام ابو حنیفه رحم الله د مذهب دي. له دې نه مثلا موږ باید ورسره مخالف هم ووایو، که د تشیع هغه یي، لکه د هغوی لیدلوری یا د نورو مذاهب لیدلوری، دې سره به موږ ذهنونه لږ پراخه شي او موږ ته معلومات هم وشي. همدغسې په تخنیکي برخه کې هم، په تخنیکي برخه کې هم باید موږ مطالعه ولرو. د اوسنۍ معاصر نړۍ سره باید ځانونه اماده، یعنی تل دوی سره همواره یو ځای لاړ شو. دوی سره ذهني پرمختګ باید، ګر چې فزیکي پرمختګ د موږ ډېر وروسته ده، خو ذهني پرمختګ باید دوی سره موږ یو ځای ولاړ شو. د موږ ذهن او توقع هم انشاءالله باید دوی نه کم نه اوسي. انشاءالله موږ به همیش په دې اراده باندې اوسو چې همدغو مقامونو ته، همدغو پوړیو ته چې دوی رسېدلي دي، دې ته موږ هم رسېږو. عمری صاحب، د یو ځوان په صفت باندې موږ ګورو چې په ډېرو سیمو کې یا په ټول افغانستان کې
البته د فقر کوم لمنه چې غوړ غوړېدلې ده په سیمو هیوادونو کې قیمتي ده، الله دې په خیر سره د دې وطن نه دغه لمنه راټوله کړي تر څو ټول افغانان په خوشحالۍ ژوند وکړي. وری صاحب که دا راته ویس ډېرې موږ او تاسو که تیل وګورو نن سبا یا اوړه وګورو غوړي وګورو، غږ مو څه دی، څه باید وشي په دغه شان د شرایطو کې د ځوان په صفت باندې غږ څه کول پکار دي چې موږ او تاسو په هره برخه کې د خپل وطنوالو هیوادوالو لاسنیوی وکړو؟ الکوزی صاحب محترم، تر ټولو دا دوه برخې لري، یو د حکومت برخه ده، یو د تجار برخه ده. حکومت چې کوم دغه اولیه مواد دي، مثال وړه دي، غوړې دي، تیل دي، په دې باندې چې کوم هغه لري دوی ټیکس یا مالیه لري، د موقت وخت لپاره دوی کولی شي دا رفع کړي چې دا له ولس سره یو مرسته هم ده، ځکه اکثر دې شیانو متضرر کېږي چې هغه غریب ولس ده، هغه څوک چې سرمایه ولري، پیسې ولري، هغه که وړه په ډالرو باندې سیمه وای اخیستی شي، څومره قیمته شي وای اخلي ځان ته. اصلي خبره ده چې غریب سره مرسته وشي. حکومت په دې طریقې سره کولی شي له غریب سره مرسته وکړي، یا غریب ته سبسیډي ورکړي، ټوکن ورکړي، یا کوپن ورکړي، یو طریقه ورته برابره کړي له غریب سره مرسته کوي. او تجار دې هم په ځینو وختونو کې اول د تجار د مرستې یو اړخ دا ده چې د هر کلي تجار ته د خپل کلي غریب او د محرومه طبقه ور معلومه ده، هغه خپل تجاران دي د خپل کلي له غریبانو سره د زکات وي، د صدقې وي، دا هغه مرسته دي ورسره وکړي. او په دویمه برخه کې چې کوم وخت ضرورت کېږي له ولس سره د مرستې، هغه له دې نه په افغانستان باندې له دې نه سخت حالت نه راځي، د کوم حالت کې چې اوس واقع ده تر دې سخت حالت نه راځي. نو دوی باید په داسې وخت کې له خپلې ګټې نه تېر شي، یا ګټه فیصدي ګټې فیصدي نه هغه راکمه کړي تر څو چې یو خو د الله جل جلاله په نس باندې اجر ثابت شي، دویم د ټولنې ته به هم یو خیر رسولی، او په آینده کې د خلک هم په دې باور باندې شي چې تجاران چې دي دا د ولس سره مینه لري، واقعا مینه لري. ډېره مننه عمري صاحب چې راغلی خپرونه ته، خپرونه ملا ګلورینه او شایسته کړه له کوره، بعد خوشحاله اوسئ. په آخر کې لنډ پیغام، څه پیغام لري لیدونکو ته؟ مهرباني. بس لیدونکو ته دا پیغام ده چې خصوصا ځوانانو ته چې تل همت وکړئ، کوشش وکړئ، کوم اهداف چې لرئ له هغه نه مه پسټ کېږئ. د تاسو همت تاسو همیشه خپلو اهدافو ته رسوي، اگر که څومره لوړ وي دا اهداف. کور آباد. ډېره زیاته مننه عبدالمجید عمری صاحب چې راغلی خپرونه ته، په ځوانانو باندې وغږېدلې. کور آباد. ډېره زیاته مننه، خوشحاله شو. الله مباد لره هر کله راشئ ژوندون تلویزیون د ټولو ځوانانو د مشرانو خپرونه دوی په خدمت کې ده، کولی شي را سره کینی په خپرونه کې. لیدونکو ستاسو نظرونه، ستاسو ستونزې به هم راخلو. تاسو هم کولی شئ موږ سره اړیکه ونیسئ، کله چې اړیکه نیسئ تلویزیون آواز کموئ تر څو آواز په صحیح توګه باندې واورو. زو لنډ شان دمې ته، دمې نه بعد خپرونه مه هیروئ، موږ سره پاتې شئ. خپرونه ستاسو خپرونه ده، تر لسو بجو پورې دوام لري.